مغواله سلام یم تاسو ته خدای دا را تک قبول کی او مخته خدای وسره چې مخ تاسو ته خپل خبره تاسو دماغ ته درور اسو او بل خبر دادا چې دا محفل کې هر څوک دې ځنې خلک دې مخ زب نه پی زب لیک پښتو کې خبره وکم بیا به دې لپاره دې والا کوم دې سره وکړي موږ پښتنو ته لا نور تاریخ وخت راری ده موږ ته پکار ده چې خپل یووالی سره مضبوط کړو او تعلیم ته مخ واړو او پارټیانې اوس زه در وکړم چې پارټي ولې ضرورت ده پارټیانې پښتنو ډېرې شته موږ به تاسو ته وویل چې اوس ولې وخت هغه دا کې لګیا دي موږ نوې پارټي جوړ کړه پښتون نېشنل پیپل موومېنټ په څه شي باندې چې هغو پارټیانو کارګردي نشته هغو پښتانه در بدره کړو خوار هزار کړو دغه پارټیان دا لګیا دي څلوېښت پنځوس کاله کېږي پښتانه پښه ولاړ دغه هغه بادشاهي خلک واستې چې درې ملکو کې تاسې بادشاهانې وې په هندوستان کې بنګله دېش کې پاکستان کې ټول بادشاهان تاسې واستې نو دغو پارټیانو کې که دغو جوهر وای نو بدن تاسې دا بادشاهي ولې خراب کړې دغو تباه برباد کړاس مذہب په نامه یې تقسیم کراستی قوم په نامه یې تقسیم کراستی نمای خلق په قوم پرستو پسې منډې وهي نمای خلق په ملایانو پسې منډې وهي دغه بیا سره وجنګول سره کمزور یې کړو صحیح ده موږ د پښتون نېشنل پیپل موومېنټ په قاعده کې په نظم کې په منشور کې دا خبره ده چې موږ به دا قوم بیرته سره یو کوو انشاءالله که خټکی که ملای که قوم پرستی که هر څوک هغه به موږ دغه پلیټفارم ته راولو پختون نیشنل پیپل موومېنټ بل خبره د موږ مسلې دي عرفان الله صاحب ناست زه به اوس تاسو ته که اجازه دي د دوی په زه به وغږېږم چې تاسو خبره سر خلاص عرفان الله صاحب محترم محمد خان صاحب میرې دیگر عزیز بھائیو جو مقصد ہے آنے کا وہ یہ ہے کہ ہم جو نیشنل پیپل موومنٹ پختون نیشنل پیپل موومنٹ ایک پلیٹ فارم ہے یہ ہر قوم کا حق ہے کہ وہ اپنے آپ کو ترقی کی طرف لے جائے اگر میں اپنے آپ کو پختون کہوں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں پنجابی کا خلاف ہوں یا میں کسی اور کا خلاف ہوں میں پختون ہوں میں اپنے آپ پہ فخر کروں میرا حق ہے میرے قوم کا میرے بچوں کا مجھ پہ حق ہے کہ میں اس کو اپگریڈ کروں اپلفٹ کروں اس کا مطلب یہ نہیں ہونا چاہیے کہ اگر ہم یہاں پختون کمیونٹی جمع ہے تو ہم کسی اور کے خلاف جمع ہے نا ہمارا رائٹ ہے ٹو کہ ہم اپنے آپ اپنی قوم کو ترقی دیں نمبر ون نمبر ٹو یہ ہے کہ اس وقت پختون قوموں کی جو ایگزسٹنگ پارٹیاں ہیں انہوں نے پختون قوم کو وہ مقام نہیں دیا ہے بلکہ مقام سے گرایا ہے یہ مختلف ممالک کی بادشاہت والی قوم تھی جو آج ایک شناختی کارڈ کو محتاج بنا کے رکھ دیا گیا ہے اس میں کچھ ہمارا قصور ہے کچھ انہیں پارٹیوں کا قصور ہے اس وقت ایک ماڈریٹ پارٹی کی ضرورت ہے پختون کو ایک ماڈریٹ پارٹی کی ضرورت ہے جو جدید ڈائنامکس کے اوپر پختون قوم کی لیڈرشپ کرے جو اس وقت ایگزسٹ نہیں کر رہی ہے اس میں کوئی ایسی پارٹی آپ کو نہیں میسر کہ جو جدید ڈائنامکس کے حساب سے آپ کو جدید قوموں کے مقابل لا کے کھڑا کر کے آپ کو ایک منزل تک لے جائے پختون نیشنل پیپل موومنٹ وہ ایک پارٹی ہے جو ایک اعتدال اور جو سیاست کے جو پیچیدگیاں ہیں اس کو ملحوظ رکھے اور پختون قوم کے جو ایک ہمارے کچھ ایک قومی لیول کے اقدار ہیں ان کو بیس بنا کے ہم ایک ترقی یافتہ قوموں کی صف میں کھڑا کرنے کا ایک ارادہ کیے بیٹھے ہیں جو ان شاء اللہ تعالیٰ اس بکھری ہوئی قوم کو یونائٹ کر کے واپس اس کو اس مقام تک لے جانا ہے کہ یہ دنیا کی لیڈرشپ کرنے والی قوم ہے اور اس کو واپس وہ مقام دلانا ہے اس کے لیے میں اپنے عزیز جس طرح عرفان اللہ صاحب ہیں محمد خان صاحب ہیں یا پھر سارے عزیز لوگ بیٹھے ہیں ہم آپ کی کوششوں کے متمنی ہیں کہ ہمارے صف میں ہمارے ساتھ کھڑے ہو کے اس قوم کو بیداری کی طرف واپس لائیں تاکہ ایک اچھے راستے پہ ان کو ڈالیں اور اس وقت چونکہ آپ کو معلوم ہے کہ جو پارٹیاں ہیں کوئی نیشنلسٹ بیسڈ ہیں کچھ کس طرح سے ہیں انہوں نے پختون قوم کو ڈیوائڈ اور تباہ برباد کر کے رکھ دیا گیا ہے تو ہم چاہتے ہیں کہ ایک جدید ایک معتبر اور اعتدال پسند پلیٹ فارم لوگوں کو میسر ہو جس میں مختلف ہمارے ساتھ
अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त हमारे ये जदोजहद अभी नहीं है, इसमें हमने हर ज़िले में काम किया हुआ है। हम पंजाब को तैयार करके, चूँकि पंजाब में एक शऊर वाले लोग हैं पख्तूनों ने, अब यहाँ पर बहुत कुछ सीख लिया है, कारोबार सीख लिया है, सियासत सीख ली है। हम चाहते हैं कि इस शऊर को वहाँ पर हम डिफ्यूज़ कर सकें, ताकि वहाँ पे उन्हीं लोगों को हम मज़ीद तैयार करके एक अच्छे रास्ते, एक कौम की तरक्की का एक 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 बाज़ाब्ता एक पार्टी दे सकें, ताकि हम एक अच्छे लेवल पे अपनी ज़िंदगी और बच्चों को एक मुस्तकबिल दे सकें। तो मैं मुतमन्नी हूँ कि नेशनल पीपल मूवमेंट में जो भी आप लोग हमारे भाई हैं, मोहम्मद खान साहब हैं, ये इरफानुल्लाह भाई हैं, हम ख्वाहिश रखते हैं कि आप पख्तून नेशनल पीपल मूवमेंट को ज्वाइन करें। और हाँ, ये मैं आपको बता रहा हूँ कि हमारा बहुत गहरा वो है, हम कोई किसी नफरत के ऊपर ये चीज़ नहीं कर रहे हैं, हम सिर्फ अपनी तरक्की की ख्वाहिशमंद है कि हमारी कौम फले फूले। तो इंशाल्लाह ताला इस कोशिश में हम सब एक हैं, जहाँ से हमारी कौम को ज़रूरत होगी हम आपकी आवाज़ हैं, आप हमारी आवाज़ हैं। हमने पंजाब में एक बहुत बड़ा जलसा करना है इंशाल्लाह पख्तून नेशनल पीपल मूवमेंट के प्लेटफार्म से। मैं ख्वाहिशमंद हूँ कि इसमें जितने भी ज़िले हैं, हमारी ये बहुत ज़्यादा कौम है, ये तो हम मेरे ख्याल है कुछ ये तहसील भी नहीं है या कुछ छोटा सा एरिया है। आप सोचें पंजाब, सिंध और किधर किधर कितनी मखलूक बैठी है। तो वी विल हैव टू यूनाइट देम एंड इंशाल्लाह विल लीड देम टू द डेवलपमेंट, टू द सक्सेस एंड टू द अप लेवल ऑफ द डेवलप्ड नेशंस, दैट दे कुड लीड टू द सक्सेस प्रोबेबली इंशाल्लाह। एंड ऑल द वे नॉर्थ इंग्लिश की तरह से इंशाल्लाह।